Assalamu alaikum, Rorano, Singe, Haitasu. Mungta Pata is stout, but a bit high. So, Damunga, you are coded video to share co. Damunga Simror, you can tell a ligia, the Pake or Nachelina Navi Pakera already. Connection Moko, Bodum Walla Naviola Golo, Rodripier Spark Moko, they can be Amda Pake Nacheli. لا گینٹ پہ تیرا کا ولا پتے پہ نہ چلی جنید ادی کی بات تو بس ہے اتا ہے انت نے تو کل میں اس نے کہ میں منگو پکی سو ایو ماں ولا چھ دا یو گینٹ اوش ما تو نہ تے دا پکی دا سی پچا لو میں کا تو نو بس پتہ نہیں لگی سے پرابلم پکی وی جن روانی کی بس سو کو دا سی مستاد میں لگیا سارا کسو شاکر بھائی یار اپ ہی کا ہے اوئے راٹول کسو تو پما چھ یار اسی مدا وسو گورا یار مرگرو دین پہلے چینل سبسکرائب کے اور اگلا ایک کے مرگرو سے سیوا سیوا شیئر کی او دا گتے سی جس مونږ مصری دے دانه بجلو ماشاءالله ډیر خپل کاریګر دے او ډیر خپل فټینګ کوي او ډیر خپل مطلب د بجلو لینډمن دے دته زو خپل تر خپل لینډمن و مچ دی خپل لینډمن دے اور دا سی لینډمن دے چې یو ګنټه شو دا پکې چالو نشو درې دماکی کړي دی رورا درې دماکی جنید استا پنداده سره دماکی کړي ایماندار هوا یار رورا یو درې دماکی درې یو کی غانا درې مام اور دلی تل سم ویډیو کې نه کولې دا بیم کڑی دی اسے مطلب اپنے تاریخ کی بچالو شی آنا والا پا ماں گرمی لگی انشاءاللہ ابھی شروع ہوگا انشاءاللہ دا تاسو جدون فری میک جانب لپا رہا تاسو لپا رہا یہ ورکو ڈیشان دی ویڈیو دا و بس سبا دا منگا واپسی دا کراچیلا و سبا تلو کاکا سیب تا اغم تاسو تا ماں شیر کڑے دا تاسو مرگری میں کتلی دی اور نن یہ ورکو ڈیشان دی دکان کی دا زما دې د رور مرګری د ټیرلی دکان دی الحمدلله او دا مشاته کته شی استری ماشین هر څه پروت دی او دا رور ته دوا ډیر ډیر کوي چې دا دکان دی رمضان کې داسې الله وچلی داسې وچلی غنا چې دې دې دکان اړه پرې نه دی چې بیا یو لس کال پس مراشه په جنید خان وې دغه زما دکان دی رور دا می واغستو دا دکان ما د کوروالو نه می واغستو اور باقی زموں گا دا مصری سے بلی گیا دے گھنٹا ہو شو والا چی دا پکے ماں اس پورے سامونہ کا تو مصری سے وہ آئی گنا دا ہو لے یار انشاءاللہ اس پلے گی خوز بلے گی امید دارا بلے آم دا سعید انو منبا مگورو نو دا سنگا بلے گی دا رورانو منبا مگورو دا مصری سے بلی گیا دے مخی مخی دے مصری سے بکارو نو تا تاسم گوری منبا مگورو چی دا پکے چلی یا نا چلی ناو کتے شئی دا بجلے فٹنگ کئی ودا ډیر بره راخته ما اور تاسو ته ښکاری الګ اوس به وګورو چې دا پلک ورکی دا پکې اوس هم چلی یا نه چلی وروره ما ته داسې ښکاری دا پکې تلی دی اسما رورا دی پکے کار پرے گئے دے خواہ ما دادا سے کاری دی پکے کار پرے گئے دے پوستا سرور کتے شئی چی یو پیرا بے پلک ورکو و پکے چالیو نشو اور مصری لگیا دے محنت دیر گئی دادا جنید خان رور دے اور دا بجلے کار گئی دے ویلے پکے بزو پخپلے لگو ما اور بس لگیا دے اخپل تر اپنا غریب دیر محنت گئی اور دا پکے میں اس پورے میں چالیو نکتونو او کس په غوسه کې ډیر دی ولی کا بیگا کاکا سے مزار کې ډیر ګرځېدلی دی ستړی شوی هم دی او شپې آرام هم نه کړی دی او سار غریب منډه والی ده پکې هم راوړی دی تارونه هم راوړي دي اور لګیا دی محنت کوي ورځ پورې کس غوسه کې هم دی ورسې سچېر چاړي په کولی نه شم هسې نه رانه دوه درې سپېړې رانه وباسي ولی زه تو یو ورځ میلمه یم سبا بیا لاړ شم کراچۍ ته هسې نه دا میاشتې ټول کسر راماندې نه نو نه باسي نو تو اس لیے زور مان لے لگ گزارا کو ماں شاکر بھائی ہم پٹھان ہیں ہم پٹھان ہیں صاحب ہم مہمانوں سے ایسے پیش نہیں آتے نا یار آسم رو رہا تو زمونگا رو رہے یار نن تو اللہ ڈیر غصہ کی سادی مخنخ کاری تو نن ڈیر غصہ کی آسم رو رہا کیا کرے یار گرمی ہے گرمی منم یار چی مونگا یو میاش پہلے رالو آگا ٹیم سردی یخنی ڈیر آگا ڈیر ساڑو اور اس گرمی ڈیر شوی دا پکے غواڑی او بازار ته تاسو کته شي غریب مینا د خپل طرف نه ډیر کوي او دا پکې موږ پورې چالو نه کته نو اور اگر چالوم شي هغه هم تاسو ته به خیمه زما په اندازه دا پکې به واپس دی دکان ته بزی ما ته څنګه ښکاری غنه
چې دا پکې به واپس دې دکان ته بزی هغه دکان نه به واپس بدلیږي بیا به راځي ماته دې پکې کې شخخ کاری چې دا پکې وایرنګ سم نه دی باقی بورډ کې سم مسئلہ نشته تارونو کې سم مسئلہ نشته کنکشن خزی راځي لیکن پکې نه چالو کیږي دا نوې پکې دی تاسو کته شي مینوالو رورانو دا پکې زما په اندازه سب پنځه پیره کوشوا او پنځه پیره ولګېد او پنځه پیره لاندې کوشوا وردا اوس هم نه سمېږي رورا سم رورا ماته داسې ښکاري رورا د دې په وایرنګ کې مسئله ده ڈنڈا لگی دلے دا سندھی نہ پکے بوس واپس دکان لے جی صحیح ضرور آنو تب تمہیں دا ورکوٹ شانتی ویڈیو سینڈ کا دا پکے آسم روڑا دا پکے با واپس اوڑے انشاءاللہ دا با واپس اوڑو بل بل تیرا اوڑو بل برا اوڑے زمر کرو تاسو تا دا ورکوٹ شانتی ویڈیو ما سینڈ کو دا پکے با دا پکے واپس جی دا با دکان کے واپس کی گی بیا برا جی او مونږ ته خیر سبا کراچی ته واپسی ده زمونږه او ډېر ته واغان کوي او تاسو ته ما سانه زمونږ طرف نه مهنت او جدون فری میک جانب نه تاسو لمه ویډیو غانه شیر کې چر چر ته تلې مغي انجوای ما کړ زه سب دوزی ته تلې ما اگر کلی ته راغلی ما کلی یو میاشت یې کو سیوا چر ته تلې نه ما وګه تلې ته دوزی ته تلې یا رحمان بابا مزار ته یا دا کم بابا ته مونږ بیګا تلې کاکا صاحب یو رحمان بابا یو کاکا صاحب او دی دوانو کی اگر سیوا انجوائے اگر ماں کڑے دا تو کاکا سیب کے ماں ڈیر انجوائے کڑے دے کاکا سیب کی تو بس اڑا میں نمان ال چلاڑا واپس لاڑ شاما کسان ویش پکو ماں ویلش پکو لیکن یو دو کسان نمان الو بس مونگا شپاو نکو او دا یو ورکوڑ ماشوم دے رات اڑی نیغ نیغ دوری چی دے بمراولو ماشوم اسنگی خی راش کانا ولی ضرورانو ډیر مننه دوونو کې یاد ساتي او بیا به ان شاء الله سبا پشاور کینډ سټیشن هغه هغه ویډیو بدل شانت ته ول جوړو مټک پولا غو بدل شانت ویډیو جوړو واپسی چې سفر کې بزو کراچی ته زم هغه چې سانه وړي وړي ټوټي به تاسو بدل لازمي شیر کوم السلام علیکم ضرورانو